نبی علیہ السلام د سیرت په حواله می خبره شروع کړی وا. او چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ښکاره دعوت شروع کړ نو د کافرانو د طرف نه مخالفتونه شروع شو. عموما چې څوک چا سره په نظریه کې اختلاف کوي جګړه ورسره کوي، الزامونه پہ لگئی، تنگئی و مختلف و طریقو کوشش کی چیدے تنگ کا مودد اخبر خبر نیوالو او چیدہ ہر سنا پورش نبیا پہ جرگے کئی منتون ورطا کئی. دقا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا دمکی کافران چی سمر و غوی دا سلوکو نشورو کلل پا مختلف و طریقو یا نبی علیہ السلام لتکلیفو نورکول تنگوئی مرگرولے تکلیفونا ورکول تنگولے او داغی سباز واقعات ما تیر جو مدر طویلی حضرت بلال رضی اللہ عنہ دا حضرت خباب رضی اللہ عنہ دا حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہ او دا حضرت یاسر رضی اللہ عنہ دا واقعات میں تیر جو مدر طویلی چی دیلے سمر تکلیفونا ورکول دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذات اقدس مبارک تیرے تکلیفونا ورکول ما ویلیو در تا چه ابو لحب پی دکانو غزار کریو پا نبی علیہ السلام ندا صورت نازل چو چه تبت یدا ابی لحب و تب ما اغنا عنه ماله و ما کسب سیشلا نارن ذات لحب و امرأته حمالت تلحطوب فی جیرها حبل من مسد. دیکھ اللہ دا ابو لحب دیر روی مزمت بیان کو دا غم تالق اللہ تعالی دا حلاکت اعلانو کو نوچے دا اعلان اوشو دا دی ابو لہب خزاوا دا نبی علیہ السلام سر دیر لوی بغض بیلر او لوی دشمن و دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوی دشمن و اغیب الدمر ظلم کوچے تلب زنگل تو زوزان غن بے روڑے ازغی بے روڑل او پا غلار کے بے اچول چے پا کم الار با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیرے دو داد آغی ظالم ظلمون و ظلم بے قود نبی علیہ السلام سرا او تکلیفون بے ورکولو بد بے وے دا حضور پاک بے دیر بد وے نوچہ دا آیاتون سورت نازل شنو دیل نور غصہ ورالا اخو دا زمان دا خاون متعلق اس دے پراپیگرنی شروع کری دا خود قرآن شریف سورت تے لیکن اغیب بلا وروارو لخا اوز زما دا خاون خیره او دا غا بدی دا با پا خلکو که مشوری او دا غیر پارا شیرونا وی دا شاعرم وا ام جمیل اینوم ام جمیل دے کنیا و پلی کنیا با خلک مشوری دل نو اغیب سو چلو که اغیب رالا او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مخامخ ادر دلا چاچی ام دا او دیر بدی را دی شورو کلده او وی بی چه کنزل بی کول نو دا نبی علیہ السلام نوم بی ناغشتا نومی خشتا بی کن کولی نوم دشمن تا سکنالی محمد مانا دا ستایل شوی دا کولی صفت خاون نو دا خنوم دشمن تا سکنالی دا دی بالمقابل بی بل نوم اغشتا مزمم بی وطا بی مزمم دا محمد بالمقابل دی محمد ستایل شوی پا خوصی پا تونو چی سوک ذکر که یغتا وی او مزمم چی سوک پا بدو سوک یاده یغتا وی ندی با کنزل کول را با غلاب او بدری دا مخامخا وی مزممن مزممن عسوینا من دا دی مزمم تابداری نکو نفرمانی یکو و امره ابینا او دا دا کار نمونگ انکار کو دا دا کار سرمون لگی و امره ابینا و دینه قلینا او را دا دین سر زمان بغز دے دا دینم نرے خواه او کنزل بے کول نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چاوے سیب ستانوم ناخلی مزمم در تا وی او کنزل در تا کئی نبی علیہ السلام او خندل مسکیشو وی خدای را دے ظالمانونا زمانوم محفوظ ساتی مزمم بسو کی زخونے ما کئی دے ورطا کنزل کنا انا محمدون
صلى الله عليه وسلم زه محمد ما دا دوی چې کوم نو مخلي دا به څوک یې کوي دی ورته کنه ما ته خو یې نه کوي. نو الله قرآن شریف کې د دې ښځې متعلق آیت نازل کا. نو دوه علماء دوه خبرې کوي او د دواړو جمع ممکنه ده چې دواړو کې تطبیق ممکن دی. وامرأته خذ حمالة الحطب دا یو ځل تلی وه او د غنو ګیړۍ یې تړلې وه. بعضې مفسرین همدقسې لیکلي دي د غنو ګیړۍ یې تړلې وه او دا ګیړۍ یو چت کړه او یو غټه تیږه وه په هغې د پاسه کېښود ګیړۍ. او که ستاسو خیال وي دا اوس هم بعضې خلک چې دا خشاک راوړي دړې راوړي نو په شی راواړئ او دا پړی یې دي سینې ته اړم کړي لاس کې نیولي نو دقسې دې ګیړۍ ځان ته بره په یو موړه باندې کېښود او دمه کېدله ورته چې دا به اوس زوړم د هغه نه یو نبیر اسلام ته به په لار کې غورځوم او پړی دې سینې ته داسې را مخامخ کړه لکه دمه کېدله چې دا په ځان راړم. یو فرشته الله راوسته هغه هغه ګیړۍ له شاته دیکه ورکړه ګیړۍ د هغه تیږې نه شاته پرېوته او پړی نیغ راغی دې مرې ته یې پرېوته. فی جیرها حبل من مسد او دا مرای خپه شو په هغې خدای مرده راکړه. او بعضې مفسرین لیکي چې دا د قیامت پر ورځ به د قبر کې قیامت کې او جهنم کې هم د دې دا سزا ده چې غاړه کې به ورته الله د اوسپنو زنځیر واچوي او جهنم کې به د مرۍ نه تړلی شوي په دې خوله او په دې مرۍ پیغمبر علیه السلام په دې سپکې ویلي دي ژبه به بار روتي او جهنم کې به د مرۍ نه تړلی شوي او الله به ورله سزا ورکوي. نو خدای دې هم نه دي پرېښې ظالمان خو نبی علیه السلام له خو یې تکلیفونه ورکول کړه لرې پې واچو په شا مبارکه دته مې مخکې قصه کړې ده. عقبه بن ابي معيط راغی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې د ګریوان نه ونیو. حضرت عبدالله بن مسعود وایي ویزه ولاړم خو افسوس چې څه مې نه شو کولی اس مې نه شو کولی او دیکې به یې ورکولې مرای ته به څادرونه ولا واچول هغې له به یې ول ورکړ. حضرت ابوبکر صدیق براغه پړې به امره نه به ول لري که اتقتلون رجلا يقول ربي الله هغه سړی ظالمان وجنه پیسې د نه غواړي مال دولت نه غواړي صرف یو ټکی وایي چې رب زما الله دی. دا د حضور پاک د مبارک و جس سره دا حمد دا کارونه دوی کول د حضور پاک سره او مخامخ چې براتل پی غورونه خو بیلو نبی رسول سلام خو یوازې او یوسو مرګری دی ور سره او نو ټول قوم او ټول مکه او گردونه وا خلق مخالف ته بیت الله د بوتان او ډک ته د بیت الله کې دن بوتان په مطاف کې بوتان دا د نبی علیہ السلام خلاف او اوی کم او کافران پی ډیر. یو بل ظالمو امیه ابن خلف اراغ نبی علیہ السلام ته مخامخ ودرې کنزلې شروع کړ مخامخ ورته کنزل شروع کړ نبی علیہ السلام او دا لوی کافر و بدر کی بیا خدای رو نیم مرده ره کر دا امیه اغا کسو چه بلال رضی الله عنه به بشگو سملو دا اغا کس ده نبی علیہ السلام تا مخامخ کنزل کل او خپل برایی به کل از دستیم و تسی و تا دا غریب سلی و مشرق غواری و مالدار خوزه ما اوسم دا بازی غریب تی خدای پاک دا کمزور سلی لک خکی نو دا بازی خلق اگر نشی برداشت کرد مال ما سره دی دولت ما سره دی دا زمکو زخاون دی ما قوم زما دی او ترازی او یو یتیمی او زپا مونگ دا مشرع خبری که اللہ یتون نازل که ویلون لکل همزت اللو مزتن اللذی جمع عمالا وعدد اخو کبر جل پا جبا و پزلک انتہائی مردار کبر جر مال دی جمع کرده دی او اروخ اغا خپل مال شمیره و پا خلکو دا مال زباتنه که ای کبر جنا تا با خودی را اونی سه و حلاکی بده اللہ وی پریدم دینا حلاکون بده یحسب ان ماله اخلده تا دا سقیال ده که دا ما سر سشه ده دا با ما سر امیشه سه او زمان مال و دولت و بچی با امیشه سه كلا لا ينبذن في الحطمه وما ادراك ما الحطمه نار الله البوقده التي تطلع على الافئده انها عليهم مؤصده في عمد ممدده ستا اخيري انجام اور ده جهنم اور تبا دي لے گم پریدم دینا
آیتونه منازل دل د سپیرو په حق کې څومره بدبخت دي چې عرش عظیم نه الله د دې په مذمت کې او د دې په عذاب کې آیتونه را لېږي سپیره دي پوهیږي نه. د دې یو بل دوستو عقبه بن ابي معید دا د یو بل دوستو عقبه بن ابي معید او دا سخت د نبی علیه السلام دشمنو او عجیبه دا وه چې د نبی علیه السلام سره د نبوت نه مخکې ډېره قریبي دوستانه وه ډېر قریبي دوستانه. خو کله چې بیا حالات راشي بعضې وخت کې دا خلک وایي لکه ګوره سم شه وایي دا خپل به دې پردي شي ګوره ټول. نو بعضې وخت کې بیا پردي خپل پردي کېږي. نو دا ظالم ډېر پیش پیش و د نبی علیه السلام په دشمنۍ کې دومره پیش پیش و دا لری د نبی هم پشا مبارکه د غورځولو دا د مرۍ نه نیول ده کړي و دا غاړه کې ساده رچول ده کړي و. خو ګورې نبی علیه السلام به غږ نه کو چاته. وجه سوا وجه دا وه چې د الله را طرف نه حکم ده چې ته به غږ نه کوې جواب به هم چاله نه ورکې ته صبر کوه بس باقي کار زما دې ته ګوره چې نظام سمیږي که نه سمیږي خو ته لږ صبر کوه. یو ځل دې نبی علیه السلام سره داسې کېناست او به پیغمبر علیه السلام د خدای قرآن نازلېده نو نبی علیه السلام ورته وایي ته لږ نه نږدې شه تا ته خو زه معلوم یم که نه زه څوک یم ته ما نه پېژنې د دې خبرې نه مخکې ما چې ته دروغ ویلي دي چې زه به اوس دروغ وایم زما کردار وګوره ما چې ته چا ته ظلم کړی دی ما چې ته د وعدې خلاف ورزي کړې ده. نو ده یو څو خبرې د نبی علیه السلام واورېدې نو چې دې پاسې د دې یو بل کافر سره دوستانه و اوبی اوبی ابن خلف هغه ته پته لګېدلې وه چې نن خو عقبه ابن ابي معيط تللی دی او د نبی علیه السلام سره مجلس کړی دی او دوی به یرېدل چې ورسره مه کېنې جادوګر دی ګورې سر د باندې کوي عیاذن بالله چې ته خبر شو هغه اوبی ابن خلف دې ورغې ورسره کېناستو هغه ته ځه لکه نن نه پسو مالله نه راځي ولې وایي ته درې محمد سره دې ناسته کړې ده صلی الله علیه وسلم نوم چې علم لږ درود شریف ورسره وایه هغه سره ناسته کړې ده داسې معلومیږي لکه چې ته د هغه ملګری یې وایي نه اسې په لاره تېرېدم ورسره لږ ساعت کېناستم وایي ما د سره ختمه ده ما له به نن نه پس نه راځي دا اوبی ورته وایي دې عقبه ته وایي یا لکه اسې ناست یم ما چې کوم کارونه کړي دي هغه تاسو نه دي کړی وایي نه بس زما ستا خبره ختم داسې ابوبکر هم وایي اسې ورسره کېنم اوسې ملګری دی داسې عثمان هم وایي ورسره سره کېنم اوسې ملګری دی داسې عمر هم وایي ورسره اوس ملګری دی نو ته به هم سبا راځه ملګری. هغه وایي لکه بس ما پی غواړم بیا به نه کېنم که نه ما پی غواړم معاف مې کا وایي اله به دې معاف کوم چې لاړ شي او د نبی علیه السلام نوم مبارک یې واغې چې په مخ ولا لاړې وتو کې دا بدبخت را پاسېد او مخ قصې یې وکړله حضور پاک ناست و دې راغې په مخ مبارک یې ورته لاړې وتو کې دومره بدبخت خلک افسوس سړي له راشي چې زه ستا خیر لټوم ظالمه ته ما سره ظلم ولې کړې بعضې وخت موږ له ډېر افسوس راشي مونږ مولیانو له بعضې وخت افسوس راشي مونږ هم کله ګیله کې راشو چې یا خدایا مونږ خو له دې قوم خیر لټو په جنازه کې ورته چغې وو خیر لټو په جمعه کې ورته چغې وام خو خیر لټو په عام مجلس کې ورته چغې وام خو خیر لټوم که نه چې دا قوم نیکان شي دا قوم دیندار شي د دې قوم د عقیدې د عمل د اخلاقو اصلاح شي د مور پلار بیان ورته کوو چې مور پلار سره ښه شي دې کې خو د قوم فایده ده ما پکې څه دي بچو سره تعلق شي د گاونډي سره تعلق شي او الله را دې قوم نه رضا شي چې په مونږ کې داسې پوټې غوندې داغ وویني که نه مونږ خو به د معاشره خلک یو غلطې خو به زمونږ نه خامخا به کېږي ګناهونه به نه کېږي په دې دنیا مثال دی او ډنډې دی د ډنډې دا داسې ډنډه ده څوک یې میاس کې ولاړ دي او که څوک یې په غاله ولاړ دي د څاڅکو نه خلاص نه دي خو چې داسې یو څو داغه په ما وویني بالکل مونږ خو ګناهګار خلک یو د خدای غلطه خود مونږ نه بخا مخا کیږي دا معاشره دا چا سره به ډوډۍ خورو چا سره به چیس کوم د دې معاشرې نه مونږ پیدا یو کنه بل چا نه خو نه یو پیدا نو بیا به سبب مولانو پسې به خبرې شروع پلان کې داسې او پلان کې داسې نو مونږ لګیلا راشي چې یا د خدای بنده مونږ څه غواړو ستاسو اے قومه او تاسو په پټه خبره تا حالانکه څه ضرر هم چاته نه رسولې تاسو په پټه خبره مونږ ولې راځي څه چل شوی دا خیرات تمه دې نه کوو نسخات تمه دې نه کوم په جون کې مې د قوم سات کوړته نه دی وړي د خیرات تمه دې نه کوم د نه غواړم نه بې ضرورته دې چې ډوډۍ نه خورم د
زما بخوری زبا دی شکر دی نخورم او خیگله در سرکو زن نیادوم گوری دا سقل زن یوازی نیادوم دا علماء طول دتا یادو تاسو خیر خواهان دی نو سری در پلکی گیله راشی نو تاسو در نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم حالت تو گوری کنا بینه دق حالت چلیگی اخد خیر لطی جنت دا دی لیگی دوزخ ندی علی نی غلار دا تخی صراط مستقیم او اغا شخصیت اللہ اکبر اغا مبارک چهرہ او ترازی او پاغی لالی تو کی تا بدبخت قوم دے کنا دی دا تکلیفون دا حضور پاک دا مبارک دا ذات اقدس سر شروع یو بل کافر راغی او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مخامخ قدرے دو او چی سنگ مخامخ نبی علیہ السلام تا دا دا پا حق اللہ تعالی قرآن کے آیت پیا نازل کر دا دیس پیر پا حق کی علالی تو کلے نبی علیہ السلام دفاع با اللہ کولا تغا گمک و زب پیشا دے پیشا دا سی آیتون دا ابو لہب تا چکا مخیرہ شبر تر قیامت تا پوری اغاز لستلکی گی کنے لستلکی گی ما شمان املولی قرآن کیا خد املولی ابو لہب لال لیکن اغا خیرہ روانا دوست دا دی پا حق چکم دا امیہ پا حق چکم ایتون نازل شویلو لکل لہو مزتن لہو مزتن اللذی لستلکی گی کنو لستلکی گی کہ نبی علیہ السلام جواب ورکلو خبر باغ وقت سر اخلاص ہو لستلکی گی در قیامت پوری لستلکی گی نو دا دیش پیر عقبہ پا حقیم اللہ ایتون نازل کل یوم یعدو الظالم علا یده یوم یعدو الظالم علا یده اگر وز براشی جدا ظالم با پخبلو لسونو چکنے لگے یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا افسوس کردی پیغمبر لار بینی ولی وسخبا یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا کدا غو بی دوستانا میں نوکڑی سخبا دا غو دوستانا نو پکارو دا پیغمبر مبارک دا لار پکارو پلا سنو بچکل لگئی یوم تقلب وجوہهم فی النار مخ بے پلا اور کے اوڑی روڑی با پاتے ندی خودے ندی پریخ یو بل بل بدبخت راغی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا مخامخ ادرے دو نبی علیہ السلام تا او دا پیغمبر علیہ السلام پشان کے دا سی گستاخی اکڑا چی او اڈو کے راواغش اڈو کے اگا اڈو کے دا سی ریزہ ریزہ کا او چورے کا اگا اڈو کے دا سی امگا او چورے کا او نبی علیہ السلام تا مخامخ سا فرمائی دا غوبی ابن خلف وی توی چی دا با واپس جم دی کی گی ایلا پی غور دے کنن دے مخامخ یو تاڑو کی چورا چورا کا وی توی چی دا با جم دی کی گی دا چورا بسنگ جم دی شی نو اللہ قرآن شریف کی دا مطالق امیت نازل کا ودور بلنا مسلا سنگ دے ونسیا ونسی خلقہ ودرب لنا مثلا ونسی خلقہ ما تا مثال کی پیش گئی اڈو کے ونسی خلقہ زانی یہ دے چیز سوشے ہو ما قل من یحی العظام وحی رمیم دا چورا بسنگ خود جمدی کی قل او آیا ہوتا اے پیغمبرہ یحی حلذی انشاہا اول مرہ اغاز سورہ یاسین کے لئے اغاز ذات چلوم بیدہ اڈو کے جوڑ کرے دے اپا دے قادر دے چلا واپس ہم جمدے کوئیش دا سے برات لل نو دادا حضور پاک سر بیادا بے شروع ہوئے چھے پدیس کارو نشو صحابہ اوٹا کولی شو او اہلی شو اے یو بڑے بی بی و حضرت زنیر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے دا سے ملیٹی تل او دا ابو جہل وید دا دا دشمن اس سو کی نشتا بے سو کا دا غریبا بے کسا بے سو کا دا خدمتگار دا و بڑے دا او اللہ ایمان ور نصیب کا ایمان خو خکول پورے نگے جی خکول سڑی بیدا با مسلمانی تور بنگی چوڑے چھے ایمان پکے دن نپروت تے دلے زرو کرولونو اربونو سپینو امریکانیانو او روسیانو چینیانو ندہ خودے پنیز بہتر دے چھے ایمان پکے نہیں ایمان خو جدا نعمت تے خدای ور کرے دے نو ابو ڈے و نو چیغی با دا ایمان دا اعلانو کا نو ابو جہل بسا پیلا ور کلا خواہ تم راتا صابیہ شوے مسلمان تا بے صابی وے بی دینہ بے ور دے
بم بی دی نشوی نو سپیڑا بی ورکلا نو غریب برا غرزید نو ما شمانو لبی ورکلا وی جامیتی و بسی دی لارکی گرد بوده خزا غریب دا زنانه دا پار خدا لوی مرگ دی اللہ ایلا دا سی بی حیائی نو مسلمان سی نو دی غریب سنشوی بوده دا پردیکور که دا سی سوک نیشتا بی کس دا نو ما شمانو لبی چوکی ورکلا وی شاب پا دی لارکی از غلوی وحی چی سپیڑا بی ورکلا نو زخمی زخمی بی اکلا زخمی نو غریب سره سبنو نو دارو خدا نه نشي کولی نه ډاکټر لاو نه حکیم لتلی شي نو د خپل لوپټې نه کمیس نه به ټوپلاو شلول نو هغه به ځان نه تاو یو ځل یې ول یو مضبوط دیکا ورکړه او په ځمکه راو غورځولو چتول را خلاصولې نو لاس یې ولا مات کړ نو چې لاس دې مات شي نو دل دې سونه اوس خو بلار شي ډاکټر بلا حکیم لا دله بته پټې تاو کی هغه زمانه کې ملاجونو خدا خواره چا بوتلې شو نو زر به خپل لوپټه راواغشتنو هغه نه به ځان دته نو یو ځل یو لرګی راواغشتو په سر یو نو چې سر یو والا نو دا رګونه د نز اوښلې دل نو د سترګو نظر یې لال ختم شو لند شو نو چې لند شو نو پیغور یې ولا ورکو وی ځکه نه ته وی چې زما خدای دی او یو دی خدای دی او یو دی او زمون بوتان نه مني زمون خدایان نه مني زو خپل خدای ته دی وجه دی جوړه کی کنه زما خلندکلی اوس د خدای ته وایي چې د جوړه کې رونو دا څونه خطرناک پیغور دی یوازې والی یو طرف ته کو دا پیغور بل طرف ته کا نو دا غریب په تپ تپی رورو لاس تپی او کوټې ته لاړ همداغه کور کې نو پروردګار ته یې لاس اوچت کړه رونو که یو سړی ډوډۍ نه خوري نو ګزاره ورسره کېږي مړه به شي کنه اوبه نه څکي نو زخم مړه به شي له تندې نه کنه لیکن چې یو انسان سترګې نه او زنانه وي او بی کس بی سوکی سوکی نی دا خوارا بسکی دا با دسماتی سرسکی چه کوٹی تنه نواتنو پروردگار تے لاسو چت کر گران کار دیگو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من خستو کریمتے وی چی چانا ما دا دوستر گی واغشتے او دا پی صبرو کر نو دل بزد دا اغی پا بدل کی جنت ورکو دے دا غوگونو ندی ویلے چی غوال دا چا نوالم دے دا لاسو ندی ویلے چی لاس دا چا شل کم دے دا خپو ندی ویلے چی خپی دا چا شلے کم دے دا غاخونو ندی ویلے چی چا نغاخونو باسم دے صرف او صرف دستر گو ویلے دی منا خستو کریمتے ہے حبیبتے ہے بل روایت کرے چی دا محبوب دو نعمتو نتے والم چی دوال استر گی دی او دے پی صبرو کی شور فریاد انہوں کی چاہے اللہ ذلی صحیح کریم دا شور فریاد انہوں کی صبر ہو کی نو نبی علیہ السلام فرمائی ویدل بد جنت ورکم دا دی پا بدل گران کار دے لندش و غریبا پا تب تپی کوٹے تلالا نو پروردگار تے اللہ سجد کر یا اللہ خالص تا دا مخا زما بربن دا شما خدای ما تا تا گوری فریادم ندے کرے ایمان دیتا ہوئے زما وجود زخمی زخمی شو اللہ ما تا تا فریاد ندیکر زما اندامون مات شو ٹوٹی شو اللہ تا تا ما فریاد ندیکر زبی جا باشم و تا تا ملاس ندی پورتا کردی او نلانده شو ما بیام تا تا سوال نکو ما اللہ تا میبینی خوب اس تا تا لاس پا بلا و چو چتو ما چه استاد نم پی غور را لرا کرد چه خدای تا دیو آیا چه اس دی جوڑا صرف استاد نم بیزتی نشم زغملی ستا دا نوم پیغور نشم زغملی نو دو خبری دی یا خو مانا دا ساوالا چه قصه خلاصش او یا می دا سترگی جوڑی کا چه دا پیغور می ختم شی نو اللہ غیرتی بادشاہ دی نبی علیہ السلام فرمائی انا اغیر منکم وی استاسو نزد زیاد غیرتی والله اغیر منی وی اللہ زمان زیاد غیرتی دی نو دا لاسونه لا پمخ نور اخ کلی لاسونه لا پمخ نور اخ کلی چه سترگی و تا خدای و پس کلی او دا اغی نخ کل جولا شوا دیکھ تار شوا نو چه بار تا سنگا رو تلن ابو جهل و ما قخبل پیغور ورکا پی سنگا سترگی به دلنده شو خدای تا دیو آیا وی ما و تاوی را لی تک کلی وی سنگا تک دی دا سو گو تیری وی دا دعا وی دا سو دی دا دره وی تا شیطان ابو جهل ایمان خون پا صحابه کرامو که مضبوط ایمان ہوگا دمارونو دا صحابو سره تکلیف او دا حضور پاک دا ذات مبارک سره او کنزلې وي نو چې پدې کارو نشو
نو اس جرگے شروع شو میٹنگونا شروع شو میٹنگونا لاوال پنج میں اس کی میٹنگونا شروع شو جدا کسان مسلمانان قرص تروز زیادتی گی دیس رسول قرص تروز زیادتی گی او غٹ غٹ سردان قرص تروز زیادتی گی عمر لال مسلمان شو حمزہ رضی اللہ عنہ لال مسلمان شو یو یو زمان نزیو مسلمانی گی دیس رسول نو پا دی کی یو کسو مشرو اغل لالل داغن مو ولید ابن مغیرہ سپین گریب دیرو خیارو ولید ابن مغیرہ سرے میٹنگو کاکا جی سوکو دا طول مشران و تراغن شو دا خورس تروز مسلمانان زیادی گی او دا من سو خلق تی سنگ منی کو جادوگر و توایو شاعر و توایو لیونی باندی مشور کو پکاہینی مشور کو سو وایو چی مونگ یو پراپیگنڈا دا پارو کو او دا حج پا موقع دا بار دا خلق راضی چی اگوی تا دا خبر او رسو او دی پا دی نم باندی مشور شو خلق دی زانو ساتی ولی دی منو غیره و تصوی ویدا سکار دی چیز پا دنیا پا گوٹ گوٹ گر دی دلی ما کهانا تا ری دلی دی کهانان پی جنم قسم دی کدا کهانی کسین ندی نجومی چی و تا دا خلق کهان ندی او ایزا گرده دلی ما دا دنیا پا گوٹ گوٹ ار قسم خلق میلی دیدی که تاسو وای چه دی لیوانه دی نو زن مخربه وی دی چه سمرو خیار دی و پا دماغو جور دی نو دا سی بل سوک نشتا دی دیر پوی انسان دی دیر خیار دی لیوانیان دا سی نی که تاسو وای تا لیوانه وی سبا و سر سو خبریو کی پا تاس برا تا وی چه اغا که کمو خیار توب دی تاسو گره وی وی او که تاسو وای چې دی ساحر او جادوگر دی نو دام غلطه ده ز سحر پیجنم ما سحر د نږدې نه کتلی دی جادوگر نه دی او که تاسو وای چې دا شاعر دی نو دی وی زه پخپله شاعر یم ولید ابن مغیره وی زه شاعر یم د ده کلام د شعر نه دی د ده دا کلام چې دی د ده دا خبرې دا یو بل شی دی ما اورېدلی دی دا دی مثال دا اغی اونی دی که دا کمی اونی جرل پزمکا که دیری مضبوطی وی او سانگ پاسمان که خوری وی دا سی مثال دی او اغا سانگو که می وی او سانگ شنیوی اوچی گینا او اغا می وی ختمی گینا وی دا سی کلامی دی اے قرآن شریف که چه دا سویری دی قرآن شریف که من اللہ تعالی فرمائی و مثلو کلمتن طیبتن کشجرتن طیبتن اصلها ثابتن و فرعها فی السماء تؤتی اکولها کل حین بئذن ربها و یدرب اللہ الامثال للناس لعلهم یتذکرون اللہ وی دا کلمی طیبی مثال ورکی پا پختگی که دا سی دا لکا چیز دا آغی اونی چیز مکا که سانگ جرل مضبوطی وی او برا تنے پاسمان کی و سانگ خوری و دمیون دکی وی واقعی اسلام مقصدی کچش نده چه دا چازلت ایو زل ننوات دی با زان وجنی دی با خذ بچی قربانی خو کلمه وی دلن نوزی او سانگی خوری دی پا دنیا که میوه دا پکه پا دنیا که بم دا کلمه تو یه بی پا میوه پا خوگوالی محسوسه او پا خیرت که بم فیده در کری نوی داس کلام دی موری دل دی دیر شیرین کلام دی او دیر مزیدار کلام دی نوی سوکو و سرا وی یو تکی دا تویما درو خدا خو خیر دی دا بوایو جادوگر بواتا بوایو اگر چی جادوگر نده خو بس دا سی کوای چی دا حج پا موسم که سوک رازی که نا نو توای چی منکی یو کس دی و زبردست جادوگر دی منس که مداخلت نکو چه اغا بخبر خبر خلاص اکلی نبی آبا نبی علیه السلام جواب ورکر کاکا جیو آیا وی خضر دی قوم طول را لگلی موسسی مواره پا ما خود یقین لکنه او دیر پا کاکا جی بلکل ستا خود دیر قدر کم احترام کم وی خانو کتا خضر غوالی کنه تو گوتا که دا پا دی عربو پا دی خضو که چه کم دی خوخ یوا یا دوا یا دری اغا وقتی رسلو رو نزیاد نکا منه نوا سو چه دی خوخی دا تان قربان در ایرو خیاره او ایر خشتیخ گلیه او دا قوم سره ده بلوی قوم سره تعلق ده نو چه سوکتال لور در کئی شرم باو نکی
دا بقبل عزت وګړي کمال دې پکاري ما ته پټ وای یو وګ بم ته نه خبرېږي د شپې به پټ راوړم تا د بکور کې درته څومره مال چې دې پکاري څوک غواړه زه در راغونډم که د دې کلي قوم مشرې دې پکاري ته کشرې خو زه ما ته مشرې زه زه د ټول قوم مشر یم زه دې مشر منم او که د دې علاقې بادشاهي دې پکاري نو زه دله منډه وهم د دې ټولې علاقې دې بادشاه کوم خو دا لانجې پرېږده بس ته پوهېږه خیر دې که ته یې کې خو زمونږ دا خدایان مه چېړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمل وی کاکا جی وی تاسو خپلې خبرې خلاصې کړې وی او زما خبرې خلاصې شوې وی زما خبره به اوس پوره واورې وی بالکل به واورم وی ښه زما خبره دا ده چې زه د الله ذوالجلال پیغمبر یم الله رالېږلې ما له یو کتاب راکړی یو کلام یې راکړی چې په هغه کتاب تاسو عمل وکړو نو ستاسو د دنیا هم پکې کامیابي ده او د آخرت هم پکې کامیابي ده او ما ته الله دا ویلي دي ګوره زه د بادشاهي غواړم نه ښځې غواړم نه مال غواړم نه مشري مشري هر څه دې ستاسو وي دا یې سم نه غواړم دا وایم چې الله یې ومنه دې کې ستاسو څه تاوان دا د قانون هم شیدونه جوړ کړي دي او هغې ته سجدې کړې زه خو دا وایم چې دا پرېږدی دا دله نه خیر درکولی شي نه دنه شر خوا کولی شي ما ته الله ویلي دي چې دا قوم پوه کا دوی او یاروه زما د عذاب نه او د جنت زیر یې وله ورته او بیا د قرآن شریف یو څو آیتونه یې ورته وویل هغه آیتونه درته زه وایم دا آیتونه نازل شو حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم یعلمون بشیرا و نذیرا فاعرض اکثرهم فهم لا یسمعون وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما مطلب السلم شبال خذي القرآن لا كرد عربي وجه سوك ببويقي كأن زيري ورقوم خارقوا هذا جنت أو دا الله دا عذاب نيروم وخلق ما نشاوالو لا أو سوي توقي كي ما پوري وإذا منزلونا پردك بند استا خبري پي نلگي زان للم خفقوا زان لت کلاو مور کوا او غوگونم بندی که تدیر خبریم که مونگ ناورو یه دا بیٹوکی کولی دا نبی علیہ السلام پشان که گستاخی بے کولی او سیبا خبری دیر را تمک و قرآن دی ماورا و مونگ ستامیانس کی او پرده دا مونگ تپی مونگ ناورو غوگونا کانا دی لپ کی پرده دا ستامیانس کی پرده دا نمسر زان کلی دا خبری بے کولی قل انما انا بشر مثلکم دا ورتوایا که دخو یو بنده ما څه د بار نه فرشته خو نه یم راغلی چې تاسو ما نه پېژنئ مثلو کوم په ذات کې هم ستاسو په شان انسان یم په صفاتو کې خو اعلی مقام لري څنګه تاسو مور پلار نه پیدا زم نه مور پلار نه پیدا تاسو څنګه خوراک کوئ زم خوراک کوم څه نوي خو نه یم چې تاسو په ما کې شکونه پ کوئ یوحا الی انما الهکم اله واحد فاستقیموا الیه واستغفروه ما ته وحی کېږي د دې خبرې چې الله یو دی شریک ولا نشتا الله تدي دين باند برابر شي الله نه بخنه غواله د سابق گناهونو وويل للمشركين لا الذين لا يؤتون الزكاه هم بالاخره هم كافرون ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم اجر غير ممنون دا کافر د پاره عذاب دي او مسلمان چې نیک عمل وکړي داغه د پاره لوی ثواب دي قل انكم لتكفرون بالذي خلق الارض في يومين وتجعلون له اندادا ذلك رب العالمين تاسو په هغه خدای کفر کوي چې دا ځمکه پیدا کړي دا چې ځمکه بل څوک پیدا کولی شي دروازه کې به ځمکه پیدا کړي د الله او دغه ذات رب العالمین دی وجعل فيها رواسی من فوقها وبارك فيها وقدر فيها اقواتها في اربعه ايام سواء للسائلين ثم استوى الى السماء دخان فقال هاول الارض ائتيا طوعا او كرها قالت اتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين واوحى في كل سماء امرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود كما الله ما زمك پیدا کړه ما اسمان پیدا کړه په زمکه کې می غرونه پیدا کړل او بیا ستاسو د خوراک خوردونو د جامع ټول بندوبست په زمکه کې کړی دی د لوګینا مې اسمانونه جوړ کړی دی دومره لوی طاقت مې دی تاسو ولې ما طاقت نه منې او بوتان غوندې بے طاقت تک کمزور سره ما سره شریکان کوي وتبيوا يا فان اعرضوا که دوی ستا خبره ونه منله نو فقل انذرتکم صاعقه مثل صاعقه عاد وثمود د هغې عذابونو نه م یروم چې کوم په سمودیانو په عادیانو راغلي دي نو چې دې پورې وې
نو دا عتبه را پاسید او د نبی علیه السلام داسې ناستو لاسونه شاته کړي او په ځمکه ډډه والې وه او ورې پهغه ورېده پیغمبر علیه السلام دا خبرې واورېدې. خو چې دی وایي چې فقل انذرتکم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود د ثمودیانو د عادیانو د عذاب نه مېروم. نو دې ځل را پاسید د پیغمبر علیه السلام په خوله مبارک یې لاس کېښود ویل واره نور مخکې مزه بس خدای دپاره په مونږ رحم وکړه خدای دپاره په مونږ رحم وکړه خدای دپاره په مونږ رحم وکړه مخکې مزه چا ورته ویل دا در باندې څه چلو شو وایي مې چې د عادیانو ثمودیانو عذاب بس راغی را ورسېده نو ځکه ما وله په خوله باندې لاس کېښو. نو چې دې دا خبرې وکړه نو ته روان شو ایسېونه وي نو ابوجهل او دا ټول کافران ناست وو نو دې وله ورغی هغوی له نو چې ابوجهل ورته وکتل وایي کاکاجي بدل را روان دی کاکاجي رنګ بل څه وایي بدل را روان دی. نو چې سنګ کېناسته کاکاجي خیر دی وایي داسې کار دی د دې سړي دا خبرې ما واورېدې زه راته قسم خورم چې دا د انسان خبرې نه دي دا د یو لوی ذات خبرې دي. دې کې چې کم شیرینی ده او کم خوند دی دا د انسان په خبرو کې دا خوند نشته دا ماته رښتونې معلومېږي. او زه دلته یو مشوره درکوم مشوره مې دا ده چې دا لږ پرې یا خو یې ملګري شي خبرې رښتیا دي دی رښتونه دي مونږ ازمولې دي مونږ ته پته ده د ماشوموالي نه پیژنو کومې خبرې چې کوي دا د انسان خبرې نه دي دا نه شعر دی ماته شعري معلومه ده نه کهانت دی زه کهانت د نجوم پیژنم عمر مې پکې تېر شوی دی دا رښتونه لږ دی که نعمه دی که بل فرض نعمه نه نو بل چلو کې پرېږې دی غږ مه کوې که چا مړ که مونږ به ته پخپله خود به خود به ته خلاص شو او که چا مړ نه کو او دې غالب شو نو بیا به ملګري شو د دې عزت زمونږ عزت دی چې دې غالب شو دا زمونږ غلبه ده دا زمونږ مشري ده. ابو جهل وی قوم ته وی هم لیدل ما درته نه وی چې جادو په سر کړی دی کاکاجي بدل دی وی زه چې سم خوښۍ کوې زما خو دله دا مشوره ده. دا یوه شوه. دویم میټینګ یې وکړ دویم چې دویم میټینګ یې وکړ دوباره نو یو دوه کسان یې ولیږل مدینه منورې ته د یو نوم نظر ابن حارث او د بل نوم عقبه ابن ابي معيط و هغه مخکنی سپېر وي تاسو لاړ شئ د مدینې د یهودیانو نه معلومات والی هغوی ته به د نبي آخرالزمان پته وي نو د هغوی نه څه نښې معلومې کړې نو که ځکې هغه نښې نو بیا به ملګرتیا وکړو که پکې نه کو. نظر ابن حارث له او عقبه ابن معيط د مدینې د یهودو سره میټینګ وکړو هغې ورته وی د درېو خبرو تپوس ته وکړې یو دې دا تپوس وکړې چې یو وخت کې سالکانو او چې ته په غار کې ننوتې ورک شوې دي نو چې هغه هلکانو قیسې تپوس ته وکړې رک دي بالکل اوسه پورې رک دي. دویم ته د هغه چا تپوس وکړې چې په ټوله دنیا بادشاهي کړې ده او د مغرب نه مشرقه پورې چکرې لګولې دي. او درېم ته د روح تپوس وکړې نو که د دې مخکنو دو جواب یې درکړو او د دې روح په مسله کې خاموشي اختیار کړه نو دا به د آخرې زمانې پیغمبر وي. او که جواب یې در نه کړ بیا دروغجن دی. دوی رالل صیبه لوی استقبالیه وشوه چې که خیر بس زموږ سړي راورسېدل او اوس به په دوی فیصله کوو. نبی علیه السلام ته وی راشه هغې ټول میټینګ وکړه. نبی علیه السلام ته وی ښه بس مونږ دنیو درې تپوسه کوو د هغې جواب را که جواب دې راله راکړه نو ته رښتونې پیغمبرې ملګرتیا دې کوو او که دې رانه کړو بیا دروغجن پیغمبرې بیا به څه نه وې په دې پرا سره منې. نبی سمې ډېره ښه ده خو ګورې یو خبره ته کوم چې زه د ځانه جوابونه نه ورکوم ما لکه الله جواب راکړه درته به ویم او که یې رانه کړو زه ځانه څه نشم کولی. وایي خاص یو څو هلکانو چې ته روک شوي دي د هغې پته نه لګي د هغې پوره قصه راته وکړه. او دویم هغه بادشاه راته وښایه چې مکې د مشرق نه مغربه پورې ګرځېدلې ده په ټوله دنیا بادشاهي کړې ده او روح څه ته وایي. نبی علیه السلام ورته وایي ما نه دې خبرو سار له تپوس وکړې سار به درته ووایي ځکه چې زه خو خپله څه نه وایم ما ته خو الله وحی کوي. نو نبی علیه السلام نه انشاءالله ټکې هېر شو دی ونه چې سار له به درته وایم انشاءالله نو وحی لیټ شوه لږه لیټ شوه. الله بیا قرآن حکیم کې آیت نازل کړه ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله آئندہ لچ کم کار کے چ سبب ویم نو ان شاء الله بو سر ویم. نبی و سورۃ کہف اللہ نازل کر دا اصحاب کہف و قصے و توقلا دا اگے لکانو چ اگے یو بادشاہ سرا دی قیانوس بادشاہ اگے نغار تن نو تو پورا قصہ و قران حکیم کے اللہ
پیش کلا او د ذوالقرنین ټول واقع او ذکر کچ مشرق نه مغرب پورې پورا سفر کړی دی او ی خدری مو وایا چې روح ستوي نبی علیہ السلام غلی شو پدې کې او جواب یې ورکړ یسالونک عن الروح قل هو سنگر من امر ربي قل الروح من امر ربي وما اوتيت من العلم الا قليلا روح خدا الله حکم دی بس یو غواړي نو سالی جمدی کې دا روح پکې راغی او چې غواړي نو ساتي و بس لیکن سره د دې جوابونو ورکولو دوی سوی معلم وی دا دته بل څوک خی دا وته بل څوک خی عجیبه خبره ده چې بل څوک دته خی نو بل څوک خودون کې کې جبریل او الله دې خو ټیک شو خبره او که بل څوک خودون کې انسان دې نه په خپل د پیغمبر دا وایي نه که چې دته چلو نه خی دا مختلفو طریقو باندې لګیا دي یو بل سړی یو حکیم صاحب و زماد ابن سالبا زماد نومو اراغ مکی مکرمې ته خلق ورللی ټوقې به کولې نبی علیه السلام پورې و یاره مونږ کې یو هلک د عبدالله زوی دی او ته راشې څه ګډې وډې شروع کړې دي لیونۍ شوې دی که علاج دی والله وکړه عیاذن بالله وی ما ته وښایه نو هغه دې وی ناست دی نو دې راغې نبی علیه السلام ته کېناست وراره زه به دې علاج وکړم ټیک به شي ستا غوندې د ډېرو خلکو مې علاج کړی و ټیک شوي او په وطنونو ګرځېدلې ما نبی علیه السلام موسکی شو چې دې راپورې بله نخره راولېږه بله ډرامه یې جوړه کړه وی داسې کار دی حکیم صاحب هوښیار ډاکټر حکیم هغې چې د چا مرض معلوم کړي تل اول زما بیماری معلومه که درستو به زما علاج کوي او بالکل واره وایه څه بیماری دې ده نبی علیہ السلام ته دا خطبه شروع کړه دا مستون خطبه خلک نه وایي الحمدلله نحمده ونستعینه ونستغفره نو چې اما بعد لو رسېده لا آیت د قرآن شریف یې نه دی ویلی نو ورته وایي حکیم صاحب وایي وراره ته دا یو ځل بیا ووایه نو بیا یې وویل نو چې اما بعد لو رسېده وایي مخکې مه ځه وایي ته یو ځل بیا ووایه نو یو ځل یې پرې بیا ووایي وایي ستا مقصد څه دی په دې مې پوهېږه وایي زما دوه مقصده دي یو دا چې الله یو دې شریک نه لري بل زه د الله رسول یم چې الله څه وایي دې قوم ته به ویم دغه خبرې دي وایي ستا سره به سړی په دا خبرې چې مني د دې څه طریقه ده وایي یو دوه ټکي به راسره ووایي وایي څه دي وایي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله حکیم صاحب لاس ورکه او خدای مسلمان هغه ته د نبی علیه السلام علاج کوي خو خپله ناجوړه او په خپله علاج وشو قوم ته وایي حکیم صاحب څه چلو شو وایي قسم په خدای چې دا ما کم سړي نه کمې خبرې واورېدې د دومره روغ و خیار قابل پوه انسان بل نه نم زه حکیم یم په دنیا ګرځېدلې یم او که خیر مونې نو مرګری شه هغه بیمار نه دی جوړ دی ما او تا ناجوړه یو مونږ بیماران یو علاج هم هغه سره دی خپل علاج ته وکړې څه واقعات په کښې نور هم شته اما انشاءالله آینده جمعه کښې درته وایي خو دې نه تاسو وروڼو یو اندازه معلومه کړې هغه اندازه دا ده چې د دین دپاره رسول الله مبارک څومره قربانۍ ورکړې دي داسې په اسانه نه دی خور شوی مونږ نن بالښتونو ته ډډې والي دي او چې څوک د دین خدمت کوي هغې پسې لګیا یو خبرې کوي دین محفوظ ساتل خو لویه خبره ده ایرونو دا خدای د مونږ د ټولو شریک دی که نه دا پیغمبر مبارک د ټولو شریک دی که یوازې د ملا دی او دا قرآن یوازې د ملا دی که د ټولو دی او دا دین اسلام یوازې د ملا دی که د ټولو دی او جنت ته به یوازې ملا دی که مونږ ټول به ځو نو دا م ولې ملا ته پرېښې دی پرې نه پوهېږم دعوت ټول کوو او بیا چې څه خبره راشي نو مونږ دنیاوي تعلیم ته متوجه یو او ملا پیشه او بچیه پیشه او دین یې پیشه پیغمبر خو یوازې ملا نه دی که نه زمونږ د ټولو مشر دی نو په کار دی چې مونږ ټول د نبی علیه السلام په نقش قدم روان شو چې مونږ هر انسان د پیغمبر علیه السلام د رالولې شوي دین حفاظت وکړو او مونږ هر انسان د نبی علیه السلام د مبارک دین خدمت وکړو او لکه ملا چې څنګه خپل زوی باندې کوشش کوي حافظ کوي عالم کوي چې زم او تم خپل یو یو بچی عالمان او حافظان او دین سره نور سنی نیکانو سره صالحانو سره علماو سره خپل تعلق جوړ مینه وسره وساتو محبت وسره وکړو خدای ته چې کوم خلق ستا ستا او د خدای په منځ کې واسطه ده چې هغوی سره محبت وکړي مینه وسره دشمني خو نه کړو که نه زمونږ د جومات سره دشمني شي بیا د ملا سره دشمني شي د نیکانو سره دشمني شي بیا گیرم بدی شی پتکیم بدی شی مدرسم بدی شی
او اسلام او شریعت پسی بیا خنداګانی کو ټوکې کو نو زدق قضیه کې پسالی پریشان نشي چې نبی علیہ السلام مبارک دا دین یوازې مولا د پاره نه دی راوړی، دا دین د ټولو امت لپاره راوړی، او دا دین د پاره به مهنت ټول امت کوي او امت ته رسول کوي، دا یوازې د مولا نه دی، دا د مدرسې خدمت به یوازې مولا نه کوي، دا به تم کوي، دا د طالب خدمت به یوازې مولا نه کوي، به د سبق کوي، باقي خدمت به ته کوي، خو دین د ټولو یو دی، دا د جومات خدمت به یوازې مولا نه کوي، دا به تم کوي، دا علم به په بچی باندې یوازې مولا نه کوي، دا به تم کوي، دا حفظ به په بچی یوازې مولا نه کوي، دا به تم کوي، دا خبره شریکه ده. الله دې مونږ د نبی علیہ السلام مبارک په نقش قدم روان. یو بوټی لږ غوندې به تنګ تنګ ودرېږي نن، ځکه بله چت باندې فرش شروع دی، بله فرش شروع دی، نو لږ غوندې هغه لون دی هغه ځای، او لږ غوندې مهرباني وکړئ مدد هم کوئ د جومات سره، ځکه ما تاسو ته بار بار وایي چې مونږ بار چندې قطن نه غواړو، نه چا نه پیسې غواړو، که څوک راوړي انکار ورته نه کوو، خو بار چندې نه غواړو، بس خدای پاک کور دی والله تعالی به پوره کوي. نو بره پرچون هم شروع دی، نور کارونه هم پکې ډېر دي، قرضدار هم پکې ډېر یو، نو تاسو مهرباني وکړئ دې کې څه مدد کوئ. خیر دې کېږي خپېرې په ځمکه لګېږي. زمونږ دا کسبګر بټیاران خاص کر په ودونو کې چې کله ذبحه کوي، نو چې څومره ملګري یې ځان له امداد له راوستي وي، نو پخپله هم او هغه ملګرو هم درې درې څلور څلور کیلو غوښه په شاپرو کې ورکړي، چې دا د دوی حق دی د مالک د اجازت نه بغیر. آیا دا دوی له حلال دي یا چې کمې وریجې په لوټکو کې د مالک اجازت نه بغیر وړي؟ دا شریعت کې د مالک اجازت نه دا جایز دي. د مالک د اجازت نه بغیر چې کم شي وړي دا ګناه ده. د مالک د اجازت نه بغیر چې کم شي وړي دا ګناه ده. ورونو دا بټیاران شو، دا نایان شو، دا بیله سره د قوم خدمت کوي، چې رښتیا درته ووایم نو یو دیګ پخول دا ساسان کار نه. دا ستاسو د مړو خبرونه د دنیا ګوټ ګوټ ته مفت رسی او دله خدمت کوي، نو دوی ته سترګې مخ اړوی چې څونه دا خوشحاله ساتي غریبانان دي، نو هغه به تاسو خدای خوشحاله ساتي. په خبره ورسېده دا غریبانان خلک دي ستاسو خدمت کوي، تاسو ورشه پیښور کې وګوره څومره څومره پیسې اخلي، دا ستاسو خدمت کوي. نو قصبګر مولوی صاحب دې خدای زمونږ وبخي. ما ته به یو خبره کوله، ما ته بچي چې جنازه کله پیښه شوه او عام سړی له لام نه لې پروا نشته، خو قصبګر له خامخا ده، دا خادمان دي د خلکو خدمت کوي ته بیله او سبیغه. نو اوس د غریبانانو پخوا خو به خلکو بلا ګوړې ورکولې او دانې به ورکولې او جوار به ورکول، اوس ولا څوک څه ورکوي؟ قشاک هم نه ورکوي، نو ورکوي ولا. او هغې ته هم دا درخواست دی چې هغې دې هم بی تپوسه نه کوي، هغې دې هم تپوس کوي چې دا زما په کار دی وړم، نو خبره به حلاله شي. ابو لهب ښځې نوم ام جمیل یې لیکلی دی، نوم بیمار دی هغه صحت ته پاد الله دې ولا شفا ورکي، یو بنده پریشانه کې دی الله دې پریشانه رب العالمین ته زمونږ ناراضي شي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم هم روان، الله د حضور پاک راوړل شوی دین ټول امت ته ورسول کړي. خدای مونږ ټول د حضور پاک تابعدار جوړ کړي، د شیطان نم په امن او امان کې وساتي، په یو یو رکم د حضور پاک عشق او محبت قائم کړي. او خدای پاکا زمون ناراضی شي، زمون گناهونه معاف کي، زمون توبه قبول کي. څومره کسان چې بیماران دي په دې جوب جمع کي یا په کورونو کې یا په اسپیتالونو کې، الله ټول له شفا ورکي. څوک چې حاجتمند دي الله حاجتونه پوره کي. پروردګار چې دچا اولاد نشته نارینه صالحه صحتمند دیندار اولاد نصیب کي، او چې څوک په پریشانو کې پریشانی ولا په خوشالو باندې بدل کي. د جمعې مبارکه ورځ ده او د سیرت بیان مو کو. خدای چې چا یو بل سره پریشانې دي، دشمنې دي، پروغې بدلې کې، زمونږ د اتفاق جوړ نصیب کې، د اختلافاتو نه مساتې، بغضونو حسدونو نه مساتې، او د حضور پاک رول دي شوی دین باندې زمونږ جون او مرګ نصیب کې. آخر وخت کې په خدای کریمه نصیب کې، لا اله الا الله محمد. دې تاسو کوي چې جنازې مونږ په جهر جهر دیو کنه؟